समारोह समा चाह आओ करार जोश ओ इबादत जमा जवन समार मान और रोजिश पीत मोहब्बत समारोह समा चाह आओ करार जोश ओ इबादत जुदाई रा नकड़े तो बेलता जवन सक्रम सा कदमोनों की हमसा दे नन जमा सरताज समानो राज समा सरताज समानो ټول د شیروس په شان بے وقوفه خو نه وی کنه هغه خلکو ته چې خو آپشن ملاو شونو خپله فائدې وکړه سرتاج زمانو راج زما سرتاج زمانو راج زما داسې زکه وایم چې زه د لږ وخت لپاره د آفس نه بهر لاړم ما ستا گاڑی بهر ولاړ ولیدو په گاڑی کې څه خرابې راغلې وه نو ما مکینک ته فون وکړو هغه ته خرابې لرې کړه زما دغه شان تپوس کول پتا بد خو نه لګي ګوره سبا ما ته چرته هم دروغ مه وایه کله کله یو وړوکي شان ته کې دروغ په ژوند کې زخر خوارې کی آپ استاد زما په حق له فکرمنده کېدل پرېږدئ اوس زه ماشوم نه یم زما د پاره به ته همیشه وړی که نه روزی تاسو گلجی چرته ده تاسو دن خورا شئی پلیز راضی ترور بیٹا وایا چې دلته نه لاړه شي تو د دې سره نه زما ترور ترور تاسو پریشان کیږئ ما زه خبر کوم ګلجی سره ګلجی ترور جی په خپله زمونږ کره راغلی ده پلیز تاسو دا خفګان ختم کړئ سکون درته نشته دی ودوی وته چې دونه رانه تنګ وي نو ولې دې راوستم خپل کور ته ګلجي ما دوی ته په دې وجه نه وویلې چې دوی تاسو پسې راشي ما خو ورته ځکه ویلي وو چې هغوی ته پته ولګي چې زه لاوارثه نه یم زما په سر هم سوره شته وا دی ورې د زبیدا هی زب تر هغې اوس د دې کور نه نظم تر سو پورې نادر واده ونه کی هله ګلجی څنګه خبرې کوئ تاسو ګلجی څه خبره کوئ تاسو نادر دومره بے مروت نه دی چې خپل کور ودان کی او تاسو بل خوا ولیږی ګلجی تاسو به همیشه زما سره اوسیږی چند سے زما بچیا الله دې عمر ډیر کا خوشاله اوسی بچیا هم دې د پاره وای چې د خپلو نه پردی خوی چې غم راکی نو تکلیف خو نه وی کنه او که خوشحالی راکی نو په سنبھالولو نه سنبھالیږی کاش کزم کاش که زما زامن هم داسې وی ګلجی زه هم ستاسو زوی یم بس تاسو ما سره لوس وکئ
تاسو بچرتم زما د سر خپل لاس نه اوچتوي. ان شاء الله ان شاء الله. ترور ترجی تاسو راغلی یې نو ولاړ ولی یې کینه یې کنه چې کل خپل په زه پردو ته اهمیت ورکړې شي نو هل تا خپل په ساری دو سو کی اے خزی ادریگا خبره واورا لاړشه مونږ خو خپ وې دون تا کر رالو تا استالور زو خو نه کړلم نو دو سو کم ها کومونی کړتلې ما ته دی ویلی ویل ما منی کړې وسا نو ما ته په دې سپینا خبره کړې و چې ته د غټ کوټ ته دتلو قابل نه یې زه خو ستا په وګو نه تلملتا داسې هیڅ خبره نه ده ګلجی زه خو په خپله تا ته دومره ملامته یم ګلجی ګلجی که ترور په خپله راغلله نو تاسو خفګان ختموئ ولې نه تاسو ته یاد دي چې ته به کله د مدیحه پلار نه خفه کېدې نو تاسو به هغې ته ویل چې که زه خفم شم نو خو دلته نه به نه ځم دغه خبره به تا مات هم کړې وی که نه ما کله ستا په خدمت کې څه کمې کړې دي څه بس پرېږده مې د هغې خبره مه کوه الله دې هغې له جنتونه ورکړي هغه زمونږ د مینې رشته وه او خبره واوره د مونی کور ته د تلو لپاره ستا د خیر ګړي دپاره مې ویلي وو ته لاړه شه وګوره چې لور د پسخر ګړۍ کې څنګه ده او څنګه نه ده اوس خو ما دا سوچ کړی دی نوم به م نه اخلم د مونی کره د تلو نه ترور ستاسو او د ګلجي خفګان ختم هم شي نو بیا هم ګلجي زما دې کور نه نشي تللی تاسو کینې جو تاسو له سخوراک لره وړم نه نه ما ویل کنه د دې هیڅ ضرورت نشته کینې ترو دا پرې د چې راوړي دواړه کاین د بکی نو بکرو بس راغلم زه تاسو ته دلته نو راتلل پکار کمور راغلا نو کشاله به پیدا شي تغم مکوا ګلجی باغ دومره زر نه فریدي دا خو راته ووایه چې ته زما د میسیجونو جواب ولې نه راکې فون زیات وخت مور سره وي هغه به په دې عمر په فون باندې څه کوي فون د ځان سره ږده ته زه دا نه غواړم چې د مور په مونږ شک شي چې زه تاسو سره په رابطه کې یم خو زه خو غواړم چې هغوی شکی شي بلکې باور شي چې هغې مونږ دواړه د یو بل نه چېرته هم بیل نه کړي د دې خبرې باور صرف تاسو ورکولی شئ ته غم مه کوه چې کله ترور ته زمونږ د مینې باور وشي که نه هغه ورځ به هغه ما په خپله مجبوره کړي چې زه تا زر ته زره واده دې کوم او بوزما خوچ تر سو هغه وخت نه راغلی تر هغې پورې تاسو ما پسې داسې مه راځئ پوهېږې چې هغه ورځ راغله څه مطلب کله کله ستاسو دا خبرې ما ډېر زیات یاروي د چا سره چې انسان مینه کوي هغه نه یریږي نه چې چا سره انسان مینه کوي د ټولو نه زیاته یارا همدا هغې نه خو وي چې چرته په نیمه لاره کې پرېښودو نو پته نشته څه به کېږي شکر دی تا زما د مینې اعتراف خو وکړو د نادر سازش دی ګلجی هغه ستاسو همدردیانې راغونډۍ او خپله لاره سمی زما کور ته یاره ښځې د هغه لاره د مخکې نه نیغه ده وطن شته ته پرې ولې نه پوهېږي مدیحه زما لور ده هغه د نادر په باره کې تاسو سوچ نشي کولی ولې ښځې ولې سوچ نشي کولی آخر څه کمی ده په نادر کې
او زه درته وایم چې یو ځل خپله لور مخامخ کښېنوا، د هغې نه تپوس وکړه. څه چې تپوس وکړم؟ هغې لس ځله ماته په خپله ویلي چې هغه نه غواړي چې نادر مونږ کره راځي. یاره خو نو دا نن سبانه کل مخامخ یو شانتی او په شیشه بل شانتی، او خبر واوره خزی، په نن سبانی اولاد باندې په پټو سترګو باندې باور کول کنه د خطرې نه خالی نه دی. اوستا مدیا دومره وړه کوټه نه چې ټافیانو ته نه نه او روټۍ ته چوچی وی، عام د مونی په شانتی ډېره هوښیاره ده. زه خو تا پسې راغلی یم چې کور ته دې بوزم، که ته ما سره لاړ شې نو زه به خوشحاله شم. او که لاړه نه شم ته به دومره خفه کېږم نه. ای خزې زما خبره واوره، زه درته وایم چې مدیا او نادر د کور نه بهر هم په خپلو کې ملاویږي. خو دې دپاره بس کوي تاسو، ته زما په لور باندې تور لګې. زه په هغې باندې چېرته تور لګوم؟ خبره واوره، که ثبوت دله درکم نو بیا به ته باور وکړې او که نه. څنګه ثبوت؟ صبر وکړه اوس درته خیم، لږ پاسې دل به غواړي مالا پامې سوا. اوس درته وایم ودرېږه چېرته لاړه نه شي. دا وګوره په دې عمر کې به ګلجی دروغ خو نه وایي، موبایل خو چلولی شي که نه ته. دا وګوره وګوره دا څه کیسه ده وګوره. روري السلام علیکم. تروري وعلیکم السلام، څنګه یې ته؟ خای ما مدیحه څنګه ده؟ ته دونه روز نه ښکاری. یو څو ورځې مخکې خو درغلی و درکره. زما خوا ته؟ نه تروري، زه د دوو هفتو نه په لاور کې هم د خپل رور کره، پرون خو واپس راغلی یم. ښه او تروري، ښه زه به راځم هغې پسې، زه اوس ورځم. د الله پامان. د الله پامان. درته وایم چې مدیا او نادر د کور نه بهر هم په خپلو کې ملاویږي. زه د دوو هفتو نه په لاور کې هم د خپل رور کره، پرون خو واپس راغلی یم. راغلی تاسو؟ ګلچی چیرته ده؟ سو شو موري ګلچی رانه تاسو سره؟ نادر ولې راغلی؟ ما تا نه څه پوښتنه وکړه، نادر ولې راغلی؟ مورې ما ورته نو غږ کړی. دروغ وای ته؟ ما ته ګلجي ویلي چې ستا نادر ډېر زیات خوښ دی او چې هغه نه غواړي تو هغې سره په رابطه کې. نه مورې، هغه خپله ما سره رابطه کوي. په دروغو باندې دروغ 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 وای ته؟ دا چې ستا دا ټیټې سترګې دي که نه، دا ستا د دروغ ویلو ثبوت دی. مورې نادر دومره بد نه دی څومره چې تاسو بد ګڼئ. دا خبر اوریدو نه مخکې زمړه شوی وې. مورې رشوه ستا مور. مور زما خبره مورې. دل کی نه ہے سنتا کوئی. Come on.
تسنگ خبر شو چې زدلته يم زما زلو ویل ماتا نړۍ د زړه په سترګو لیدل پرېږده تا نو ته ماته په خپلو سترګو کتلو اجازه راکړه کنه ته زما د ژوند نه لرې ولې تلل نه غواړې زه ستا لپاره څه یم د دې خبرې احساس ماته بیا بیا کړې د خدای دپاره زما سزا ختمه که ته ستا د یوې سزا وجه هم زه نه یم تا دا ټولې سزاګانې د ځان دپاره په خپله خوښې کړې دي ته ولې زما سره دومره زیاتې کې تا ته زما د مینې فریاد به راته نه کې معلوم درته هم دي چې مینه څه ده مینه زما دپاره یو عبادت دی او ستا دپاره صرف او صرف یو لوبه مینه پکور کی لوریان دروغ ویل شروع کی نو د مې اندو جب غلی شي کاغ خپل خزه خوشاله ساتي او کنا خو بیا دا غي سره خوشاله اوسې د فرض جوړ شي خپل ځان سره زیاتې دي تیر شوی وخت هیر کې لاشا نه مینا ډیر شاته او ژوند ډیر مخې ته ور روان شوی دی مور ته د کور نه په وتو باندې لیدلې وي چی کلن را غلی دا غلی ناستا دا دا سی خبری کبھی زما سر لکا چی ما سی جرم کڑے وی جنی تا ترور پسی ورشا او آئے وطا چی تا سی جرم ندے کڑے صرف منہ خود کڑی دا سرتاج زمانو راج زمان سرتاج